वेलकम ये वो कर दा ا ویلکم ٹو زماکل اکاؤنٹ لیگلان کی طرف نزل بیا پتا ستا پدی موکا میا زیرشو او پدی واخ کی میا سرا مشتاق سکندر او مجید خان پدی موکا ډیر مهربانی راغلی دی کنه خو خبره دادا چې خبره دی چوشه جن دی انگلند بورا کی چلو چوسی پاکستان پکې ریډ زون ته وراچی پانم تاریخ نو میا ډیر خپایو دغه چې میا ټیکټ اخستی په 15 16 خپل دې پلا لګیاو کوشش کوو چې ایجنټونو سرا ٹکٹ میں تو ملو شی خو لکا ٹکٹ ملو شی نا سو کہ درے لگا روپے ٹکٹ سو کہ جوانی ملا کا ایک گلف ایئر لائن ہونے پہ کہ خبر ہے نو آغا پہ کہ ایک 1020 پاؤنڈ ٹکٹ ون وے دا نو پدی مقام یہ تا ماجے دی وایو سا میسج پاس کئی دی پیسنجر دے پورا چے کنے اگے سر دی سا آغا حال شتا دے نو نو پتا ماجے دی چے سا سا حال دے او کا سو پہ کہ انٹرسٹ پہ نہ بل ماجے سر کانٹیکٹ ہوتے یا چے سا خبر ہے خدا پتا ستا نور خبر ہو کی جڑا میرا ونے شتا مشتا مکاروں کا اس پہ پدی مقام ہونے نو کنے بھی چلے سپیکر روڑا ما بس نو پدی مقام نہیں دو شرش پدی مقام ہونے بوئی شرح خیر سا وکار لکا غا چی دے کنا نو لکا وکار چی دے ٹکٹی مکٹی اغسطی دی اس وکار سا غام دے چکنے سنگی بوسو ما اور تو وہ چی تو چی کم ایجنٹا پا خو گیا نا چا والا نسا باق کی ایجنٹا رہے مروائے ما بور دوی چی پی ای کسا پا پی ای کسا وکارو چی نا پی ای بند را کنا تا خبر ما تا کلو اول نکنا موستا یو جوش تا او تا او تا اخی که نت لیلی نون چی کلا چی چا تا گن نن سبا او سا اخی تیه چی نی ٹیکٹ خام بکر او تا تا سو پانٹ ٹیکٹ ہی لیو ایک گل فیر لانے تا ایک لاک 1020 پانٹ ٹیکٹ ہی لیو ون نو اگنا دو لاک سمتنگ جوڑی جی دو لاک بیس زار یا دو لاک چاہ زار او مو پر ڈیڑھ لاک کی اوڑو لو ڈیڑھ لاک کی سنگی بڑی اوڑو لو تو اس کوم دینا جوز رولو اے موسا اتحاد ایرویز دے اصل کی لگا دو خبر کی دی اتحاد ایرویز او قطر ایرویز چکنی دسرا 777 دو جو زونا کانٹیکٹ تا او دوی جی دبو جو سپیشل کوما او چ سو کوم سی 320 کا سن بکی روسی او 180 پکی بزنس کلاس سی اگے پدوانی اگے پدوانی سو پورا ٹکٹ تے بزنس کلاس والا آغا پد دوانی زرا نا چ 2000 پوند خزا اے بزنس کلاس والا پد 2000 او دی هغه ول چې دی اکونومي ول تاسو په یونیم بلاک دی یونیم بلاک 800 پوند شو 700 پوند جوړیږي نو دا بیس میا لګاو نو زه مو شبیر ته دا ریکوست وکړ چې شبیره ته می پر یو ویډیو چوب کا کنه ته دوی خبر نه بیک سار راوړي پوج وی دیو چې سب مو سره دوا جوړ دشت کې ته حاضر وایس کیسه او کا پکت ریر وایس کیسه 777 دوړه ویلی بل دی نو تا سره بوکینګ وکړو ها تا سره بوکینګ وکړو خو دوی جیم می ډاکر لوړما رولو ما جیم ڈاک پروتے دی مشتاق مخ مو دوت اس پیسے خپل ٹکٹ شمورم ما اے مو سرا نور پسنجر دی اگے مو تش مورم خو شدو پ شون شی او دوی جے بیس رما بوت نہ ڈائریکٹ ایزرو یا ایزرو گیٹ وی گل لندن اے لندن پیر فوٹ بول لینڈ کیشی ڈائریکٹ اس خبر ہو فلیٹ لاہور نہ دے لاہور نہ کی اسلام آباد نہ لاہور نہ سوری لاہور نہ ادو زو گرا ورا تم کی اسلام آباد نہ وی لا تو تم ہوئی چھ دی لاہور نہ دے بڑا ماغا کا وگا تو ما اس اسلام آباد نہ وی تو ہوئی موسا یو سیٹ خولی ہے تو ہوئی آخو اسلام آباد تو چیز غور جو سپیشل کوما آخو بات کی روزی خو کسان نشتا کنا کسان نشتا کنا اس پتا ہوئی ٹنگا کنا تو مطلب سر کسان پورا کنا چیز تو اس باش اسو نرو بوس تو ہوئی چیز 320 کسان پہ اکانومی کلاس کسی نا تو ہوئی چیز 320 کسان پہ اکانومی کلاس کسی پہ اکانومی کے صحیح شوا او 180 پہ بزنس کلاس کی تو دسے کور دے چیز تو مطلب 1.5 لاکھ روپے رو کنا تو پہ بزنس کیا ستا بس دیسے شد سکوم یو ٹکٹ تے لاہور نا سی آ پرے دا نور پاسنجر دو کلی خالق وچ کرن تے چا رو بیتا نہ نکڑ اگے تے سنگے جو روز روز را بار کما اوس رو بیتا چن پیسی تیر گئی خو تا زما کلی گولی گلار منی یوٹیوب چینل منی دو بگرا ویڈیو مش شو کی جی اسو کی گورا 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 پ فیس بک او پ یوٹیوب چینل منی زما کلی گولی گلار تو سچ کے او جسم یہ چینل دے اے نا ہم انم تو ریمانی ریڈ زون چلو کی جی دو بگنا مخ مخ جو زون اسپیشل گئی آ با خبر آ ورا دانہ جی نہ ہم توری خبر بوتا تے جو زون تو تا ای تو سره بو دونن شپایا اخو ما سره دو نورو خاګو دی پره کو کنه نو خو نو دو ویډیو تی دی پره لګیا ده که دیام کنه چې عوام اتم دغه پره مو ته میز ټیکټ کوي کنه جوز نن شپا ده سره دا سبا ته چې می رو غو تو پره ډیس میس دا خپل دا ته خندا ته خبر وړه دا تو سو ګره ها تو جوز چې ما سره 777 دوا وی لوټ اغه نو اغه خو نور ملکونو ته به نشي سی بو کنه او ته به علم درې نه میم مخ یو باز کنه تو ته خوش فیشل خو نه اخو مو نور سپار دا لک ته یو دا مره خپان واسته ټیکټ سټک ته مو یې خپل دا مره سټک نو زیو راغلی و خپل وطن دا ته چا وی چیرو سی خبره خبره دا لک زو اوسه لاور ایرپورټ نه باخ کی سیټ کیاستم خو دا خو سینه دا ما جته می دا ریکوست
cu. Și mușa de June July pure garantez raza noastră în paroame o dană asta. Ho do pe amlici cu mușumon de scule habari diga na. Două ore sau a. Ato să lăsăm să bea chemu pure. Cum o dată soarele buracă, nu dată soarele. Mușa lor și O نه باره ایده ایده سه چی کم دچوزونه دی نه گیگی با خوراکاسیشی یا به ده پخ پده خوری کپو باز اینجور خبر آره بلا خبر داره چی لکه دو خورتیک تا کپو یونیم لک تیکت شو یا پدوالا ک تیکت شو نه جوز که بدی خوراکی سه ایساب کی تو بی نه ده ده که ماجی سه میگه گوته خبره پا ویدیو کسی بگه چی تو سه با جوز کی ویرکه بیست خوراکا جوز که با فرست آفال انشالله خیر است جوز که با دوست سعی خوراکا میلویجی او با شربت پیپسی مارندا دیو سیونر سپرایت آر سینگ بو بکیوی سپرایت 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 او بل داره کابلی پلو کابلی پلو دا خوب زالی بیرنه دی مرخبا والا کسو پلو نو دګری شو پکې وی بریانی پکې وی د بدرې قسمه دا چاول به پکې وی خو وا غټ خبره دا ده کنه زید کوله زید ډېر اړې کومې دا خبره کوم کای چاک کلی ته اړې کیږي ای ولادت نه ټیکټ ډېر ارزونه په 2 سو لاس پونه ټیکټ ته ډایرکټ روسي پاکستان ته ځکه چې دماغ نه زیات پیسې ولر چې څو قسمه اونې کسان نه دي ای ما خو الحمدلله پرورشته خو ما سره په فیملی د مشرمون 2 سو لاس پونه کوم دې کړي انګلند چې څو روسي کله اوسو بس او چې څنګه کډو جوزونه اوسه موږ تشتي څو نه روسي کنه څنګه نو اوس چې د مشتاق چې کوم دې په 2500 پونډه خسته سړي دا چې خو ما په 2500 خسته نو اوس څنګه په 2 سو دوه چې کوم دې هاف ان اور د اوسو وخت چې کوم خبر راغلی دې ریډ زونه نو یا موږ خو بسوک پاکستان ته په ګلون نه روسي نو چې څوک نه اخو چوز بوتش روسی نو هغه ته په 2 سو مروري نو که څوک په پاکستان خوښ لري لکه دوه درې مې سي پره تاسو هغه وې نو څوک خوښ نه لري بلی موږ نو ویلکم ټو پاکستان دو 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 1800 پوند مو چې د نوولي به مو یو دی خبر اورا دې کې مسله ده نه ده دې کې مسله ده چې خبر اورا خبر دې خاله لګي او مړه کړو دا خبر ته ویجو مسله ده چې دې کې سنگل پرسن ته سدم راغا نقصان نشتا کنا چاچی لگا اس وکار پہ امبیر اوز دت نقصان وکار تا ورا پینزش پاک کا سن دے غری ورا دبل موتا ونی سا وکار تے پرابلم ختم اول لو ال اور رپورٹ نا خود دے دے جی سنگل خونه دے خود دغه می خبر دا ودرا جتا خبر کی لاور رپورٹ سو سپیشل دے تا پری دا خود تو بودی کار دے کنا چاٹا رسو پورٹ موز خبر دے گرے اسلام آباد ڈن کڑی دا مشتاق نو سکندرم گوئی دے تو اسلام آباد لے کر اس خبر کی عزت تو تقریبا 45 کسان خو ایمان سره دی چې په 1.5 لک ته ټیکټ ورګی زه دې کوم او په دې شو خرڅ پورې اور کړی کی جیلون وشي او دا ویډیو خلک په زما کړی ګول ګران باندې فیسبوک باندې په یوټیوب وګوري نو تاسو را وینئ چې تر صاحب باندې ډیر کانټاکټ وشي خو کسای دا خبره وي امیر خاتون کا مخ کې شا کانټاکټ خو نو ګولو امیر خاتون بعد وګی پیکج ختم دی پیکج ځکه ختم دی ګران چې ګور دوا جوز دی اروان دی هغه بوسی راته نه چې تر انم تاریخ خبرې ته جوز وګاغلی نو دا ډایرکټ اسلام آباد نه الاو ټو ایترو یا پیلو سٹیم اون ویلو تب کو ایئرپورٹ کو جی لندن ہیترو بس پاگے بولے تو کو جی کنا لا تب اخری گدی کی کوشا خبر ختمہ خدا وسا گئے کانی خبر مو پریش بدے او کانی اب کس ملو جی بریانی چکن بریانی او پلو خوشو بگی وی او بل دای کی دی گوری شو خوشاو بگی غاٹی گوری شو بگی وی او ٹوائلٹ بدو وی اے رچڑ والا او ٹوائلٹ نا ٹوائلٹ نا پہلے تو پہلے تو ہاں پہلے تو بگی دی ٹوائلٹ ٹوائلٹ خوب جوز کی وی کنا ٹوائلٹ خوبی پائلٹ خبر ہاں پائلٹ پوسے کی دلوی باجی دا پیلٹ بدے خبر ہے گندو تو گڑا والا پیلٹ بدے بھی قبل نہ ما ہوتا تھا پنتا سے مکھ کے پیسے رہے ویسے کہ نہ میں کو پیلٹ بسوکی پیلٹ کو بتا دیتا شاپا دو یو پخپل ابو بھی لگی چکر بھی لندن تو وائی پیلٹ تو گورے کان نشتا پیلٹ کو اسی کان نہیں بھی چمو یہ کوس کی بھی روٹے خوری کنا دوستا بخا سفر بھی تے مگر سب سو گین تے یہ پتہ مانے لے جو جو ونی سو گنا 7 گھنٹہ 7 گھنٹے تا ټول جوړ نه پاتو کیندو کې سیولې دې مخ نه اترې دا جات به اترې کوته ته دا پزول خبرې دي شو مجه جو شوټ یا بو سفر لیټ کی شو مجه جو شوټ یا بو سفر ټیټ کی ته سو ما دل درته 48000 فوټ بولند دې 48000 ریکارډ جوړې 48 پاکی پکی ونه دې 777 دې 38 غره دا خو خبره وا دا کای کار سارته سمري کلانګي دا تو 48000 فوټ بولند دې ته ته خپل اناؤنسمنت کیږي چې دا دمس فوټ کې روان دی او دمر سپیډ کې روان دی ویلې کنکړ خو 60000 ته غتو غزا به دی وخت رمې دا ویډیو اختتام کوي خیر سره ولا ته منظورې وي نه نو اخیری کې به زه خبرو کوم رنجې شه ته تیر را بالکل یا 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 حاضر سم جی ډیل وکي جی ټیکټ او تر سبیا پورې دا پیکیج دې کسو کانټیکټ کوونه غوړي
ایموج دی پائلٹ صاحب سره دی بالکل ماجد خان کنه تو سره دی ایموج دی کانٹیکٹ کی سره پر ریڈی او خو ګور نه نه نن دو تاریخ ده 3 4 5 پوری ها 5 5 خبر نه سبو پوری سبیا چی می رو خو جو پر ډیسمس بیگش خاطر خبر نه نه ویډیو را ونده کو کنه دسې کور ده لکه مو چې کومه خبره کوله لکه میسول ټیک ته پایلټ بده وي خو ګوره خبره به اخته وي چې پایلټ ته به کانه نه وي پکې او نه ایر هوس به پکې سکندر پکې ځای وي کوي نه نه زه نه سم زه نه سم اوس مو نه ایر هوس چې جوړه کړه ایر هوس منیجر وي الان که دا خبره با جا دا دیل صحیح ده کنفرم ده من خندم ها که صحیح سیرس خبره نه نه دا دیل کنفرم شو تو خود ما سیرس خبر که اس خبره ده خندم تا ورد تو جماته سیرس ده کنه منه دا دیل کنفرم شو کنفرم خواهی ما اوست بیا غایر کنم بیانا بیانا او نانا بیانا اوس نا چیکل ٹیکٹی پورا شاشے بے بے تے چمو بیانا دیکڑی موز موز تو پس ہوگا چھو چھو برو رے کو کی فون دیکھ گئے تو تو نا پیسنجر پہ گو موتا 1000 پیسنجر پہ کر دی 500 کچا سیڈی بھی ویلاڑا بوسی خبر ہاتھ ما ویلاڑا خبر ہوا کا ڈھنگ شو بس پائلٹ تب کائنا نہیں وی زر تر زر بار ایک کمنٹ کے او شیئر کے دو ویڈیو جمع کلی کول گلان مرے او گرا پائلٹ تک کائنا نشتا جس پورے گرا گاوی دا خبر ہوا نہ ہو رہا تو ناسی پوتی کی شما منا پائلٹون خون نور بھی سو کو نو مکو اگو تم کائنا نشتا یارا نو خبر توتا ہے اما جی جی ورے کانا پکے نشتے تو کانا دی مڑا پک کانا بے تو خورا تو تے روڑی دا بس دی وقت می دی ویڈیو اختتام کرو کس غلطی شی مو فی خلو دما خلو بے روس دما تا خلا کنے می دو خلو دا وہ بس دو ویڈیو اوگرے شیر کے انشاءاللہ ش گپ شابلی کی دو خبر بنے کی کلپ ہوئی دی شی تیرا شو بس خوستا رغندو خٹو تو سلامونا کس غلطی فکی شی مو فی خلو بدو ویڈیو شیر کے لائک کے زما کلا کڑی گران زندہ باد یوٹیوب چینل او فیسبک بک باندې ضروري وګوره ها انجوئے کړه ویډیو ټول مو سفر ته سلام بس قسم مولا کی دو بس پیسې خرچا را سه مې فکر کې پر دیو غزا غزا چې سو بس روانګي مو کله دغه ده تیری را پریوتی ما شوم تین د زاله کارو سره انا ان شاء الله به به رسو تراغي پوري اجازه ته خلو الله حافظ الله پامون